چاوی زل دی ولی ناقرار دے چاوی زل دی ولی ناقرار دے ناقرار دے ماویل مدینی پسی بیمار دے ماویل مدینی پسی بیمار دے چاوی زل دی ولی ناقرار دے ناقرار دے ماویل مدینی پسی بیمار دے ماویل مدینی پسی بیمار دے چاوی رنگ دی ولی سوی سکول شلو چاوی رنگ دی ولی سوی سکول شلو ماویل عجم راتا انگار دے ماویل عجم راتا انگار دے ماویل مدینی پسی بیمار دے چاوی زل دی ولی ناقرار دے ناقرار دے ماویل مدینی پسی بیمار دے چاوی جوندی ولی خوارو زار شلو چاوی جوندی ولی خوارو زار شلو ماویلی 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 جدارا نجانان دے ماویلی جدارا نجانان دے جانان دے ماویل مدینی پسی بیمار دے ماویل مدینی پسی بیمار دے پنبیانو کی بالا او نامور دے ثانی نلری زما داس دل بر دے د حضور د پاکی من لخاطرہ د حبشو تور بلال می دزل سر دے ماشاءاللہ ماشاءاللہ زما پیر صاحب نه دی زما شیخ صاحب تاسو پیژنئ کنه مولانا شمس العارفین عزیزی صاحب زما پیر و مرشد دی خو الله پکې ډیره سخائی ښودې ده نو زه چونکې مرید یم نو زم مالم سخا پکار ده کنه او زما روحانی نیکه چې کم یو الله رب العزت دی قبر منور کی حضرت اقدس مولانا شیخ عزیز الرحمن هزاروی صاحب نور الله مرقده زما روحانی نیکه دی اغم ډیر سخی او زما شیخ صاحب هم سخی دی نو مالم سخا پکار ده ستاسو د مجمع کې ما داسې یو کس نوٹ کو چې هغه لاس هم داسې ښه مضبوط اوچته یو ډېر په عشق او محبت سره دا شعرونه د رسول الله مبارک اوري نو زه به هغه له انعام ورکړم خوښ هم ده انشاءالله خوښ هم ده ما نه خو به انعام مه لئ که نه موږ نعتخوانان اخلو نو تاسو به هم اخلئ ټیک ده انشاءالله د کاکاجي له دا انعام ورکړه دا ورکړه کاکاجي له ورکړه دا انعام دی ښه دا تاسو وایئ پنبیانو کی بالا او نامور دے ویخ شیخا ثانی نلری زما داس دل بر دے د حضور د پاکی من لخاطرہ د حبشو تور بلال میں دزل سر دے د مولا پازال کل سبا کیگی یار چی زلف مخنل ریکڑی سحر دے
او چې په زلفو کې بیګا په مخ سبا شي د آدم اولاد کې بی مثل بشر دی او زفاروقی ثناء الله ډیر ګناهګار یما خو ذمہوار می محمد نبی سرور دی